نه مې په جومات نه کتابونو کې پیدا که هغه خو ما په تکو سرو ګلونو کې پیدا که نه ښکاري خوشته دی که د زړه سترګې بنا کې یو رنګ د محبت په روخونو کې پیدا که جانان راله جوړ کړل خاصره څومره ښکلی ارمان موږ مینو له په زړونو کې پیدا که سلامونه ډېرې نیکې هیلې مې ومنئ قدرمندو خپرونه د تالار او په تالار کې ستاسو ادبي ملګری رحمان نادان یم خوشحاله یو چې تر څنګه را سره ډېر خوږ ملګری ناستی دی بلا عمر وشو د ډېر اوږد انتظار نه وروسته ورسره ملاقات هم وشو دغه ډاکټر یعقوب خاصر صاحب نومیږي ډېر ښه شعر لیکي راځئ چې په شریکه یو څو شعرونه واورو خاصر صاحب دغه ملګرو سره ځان هم معرفي کوي لږ شانتي چې ستاسو نوم څه دی او بیا ورته کلامونه ته وکړو ډېره مننه نادان صاحب زما خپل نوم محمد یعقوب دی او خاصر مې تخلص دی پېښور کې ژوند کوو صحیح د غزل نه مخکې به یو څو شعرونه ووایم چې ارشاد د خپل احساس سره ملګری له نفرته لاړم د خپل احساس سره ملګری له نفرته لاړم تا سره لاړلم چې چرته محبته لاړم ډېر ښه دی ډېر ښه د خپل احساس سره ملګری له نفرته لاړم تا سره لاړلم چې چرته محبته لاړم یوه دان اوس ترېنه خپل جنت په سوال غواړم خطا مې کړې اوس ترېنه خپل جنت په سوال غواړم خطا مې کړې یوه دانه وه د غنم پرې د جنت لاړم ډېر ښه دی او پښتونه ډېر مې درته وجړل خو یو مې نه کړې پښتونه ډېر مې درته وجړل خو یو مې نه کړې درپسې پورته لاړلم مخکته لاړم بیا ووایه مننه جي پښتونه ډېر مې درته وجړل خو یو مې نه کړې درپسې پورته لاړلم مخکته لاړم غزل مطلب چې ارشاد په جلال او په جمال یې استعمال کړو په جلال او په جمال یې استعمال کړو ګوره څومره په کمال یې استعمال کړو مننه او په خپل حال کې خو یې هسې هم پرې نه خو په خپل حال کې خو یې هسې هم پرې نه خو چې بدحال یې کړو بدحال یې استعمال کړو مننه جي په خپل حال کې خو یې هسې هم پرې نه خو چې بدحال یې کړو بدحال یې استعمال کړو د پښتون د مرګ خبر په ګونګ اخبار کې د پښتون د مرګ خبر په ګونګ اخبار کې تش کاغذو په دیوال استعمال د پښتون د مرګ خبر په ګونګ اخبار کې تش کاغذو په دیوال استعمال کړو او نادان صاحب ارشاد د غریب د بچی بس دغه اخترو د غریب د بچی بس دغه اخترو یو پیزارو کال په کال استعمال کړو بیا ووایه مننه جي د غریب د بچی بس دغه اخترو یو پیزارو کال په کال استعمال کړو ای خاصره پښتون هر چا خپل مقصد لا ای خاصره پښتون هر چا خپل مقصد لا لکه توره لکه ډال استعمال کړو بیا ووایه مننه جي ای خاصره پښتون هر چا خپل مقصد لا لکه توره لکه ډال استعمال کړو مننه جي واه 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 یار واه واه بل غزل مطلب جي هسې نه چې د دنیا ذکر کومه هسې نه چې د دنیا ذکر کومه زه به تل د خپل اشنا ذکر کومه مننه جي او زه به مینه امن او تشرکه زه به مینه امن او تشرکه ای تدا او زه به دا ذکر کومه مننه زه به مینه امن او تشرکه ای تدا او زه به دا ذکر کوم او بېلتا مې د زړګي په کور کې څوک دي بېلتا به زه د چا ذکر کوم بېلتا مې د زړګي په کور کې څوک دي بېلتا به زه د چا ذکر کوم او زه فرهاد یم په غره کې لار کوم زه فرهاد یم په غره کې لار کوم زه مجنون یم د لیلا ذکر کوم زه فرهاد یم په غره کې لار کوم زه مجنون یم د لیلا ذکر کوم او ته چې هلته کې ما یاد کړې خاصره زه به دلته کې د ستا ذکر کوم مننه ته چې هلته کې ما یاد کړې خاصره زه به دلته کې د ستا ذکر کوم مننه جي ډېر الله ډېر زبردست خاصر صاحب کو بل کلام راته یاد دی هغه مورو مننه جي بیا به کله ملاوي مننه جي چرته په حسد نفرتونو کېږي چرته په حسد نفرتونو کېږي ژوند خو په پاکو زړونو کېږي چرته په حسد نفرتونو کېږي ژوند خو په پاکو زړونو کېږي خپلو بچو له سیر وړه ګټمه خود مې پولی به په لاسونو کېږي مننه خپلو بچو له سیر وړه ګټمه خود مې پولی به په لاسونو کېږي
دا د بارودو په لمبو سوي دي بوټي به څنګه په دې غرونو کېږي مننه دا د بارودو په لمبو سوي دي بوټي به څنګه په دې غرونو کېږي دا پښتونخوا ده دلته سره ګلونه زمونږ په وینو په سرونو کېږي دا پښتونخوا ده دلته سره ګلونه زمونږ په وینو په سرونو کېږي او وایي خاسر نیتونه روغ وساتئ وایي خاسر نیتونه روغ وساتئ یارانو هر څه په نیتونو کېږي مننه وایي خاسر نیتونه روغ وساتئ یارانو هر څه په نیتونو کېږي دا آخري کلام ورته هم نادان صاحب چې راته موسکې شوه ساه یې واخیستله راته موسکې شوه ساه یې واخیستله زما د زړه دنیا یې واخیستله راته موسکې شوه ساه یې واخیستله زما د زړه دنیا یې واخیستله ویل یې د ځان سره بلا یې واخلم ویل یې د ځان سره بلا یې واخلم چې دا د چا بلا یې واخیستله مننه ویل یې د ځان سره بلا یې واخلم چې دا د چا بلا یې واخیستله او چا چې د مینې شمې بلې کړلې چا چې د مینې شمې بلې کړلې پوشه د ژوند رڼا یې واخیستله چا چې د مینې شمې بلې کړلې پوشه د ژوند رڼا یې واخیستله او شعر دی چې زه د مغرب هوا خراب داسې کړم زه د مغرب هوا خراب داسې کړم رانه غیرت حیا یې واخیستله زه د مغرب هوا خراب داسې کړم رانه غیرت حیا یې واخیستله او ستا په بارودو د خدای تا اوسېږي ستا په بارودو دی خدای تا اوسېږي زما د وطن ښکلا یې واخیستله ستا په بارودو د خدای تا اوسېږي زما د وطن ښکلا یې واخیستله او خاسر به خدای په هر مقام ښه لري خاسر به خدای په هر مقام ښه لري د مور او پلار دعا یې واخیستله ډېره زیاته مننه خاسر به خدای په هر مقام ښه لري د مور او پلار دعا یې واخیستله ډېره زیاته مننه ستاسو هم مننه ډېره مننه جی قدرمندو ډاکټر یعقوب خاسر صاحب مو واورېده په دغه هیله چې شعرونه ستاسو زړونو ته پرېوتي وي تر بیا مو په خدای سپارمه د الله په امان